One, two, three. مېلمنو هیوادوالو سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. د سبانونه زه پروګرام ته ښه راغلاست په دې هیله چې ټول د روغتیا په جامه سنبال او د کرونا ورته ټولو مرضونونه په امان کې اوسئ. د نن ورځې خپرونه پیل کوو. د سبانونه زه خپرونه هره شنبه یا خالي په ورځ د فیسبوک له لارې د کالیفورنیا په وخت د سهار د لسو بجو، د کابل په وخت د شپې د نهه نیمې بجو او د پښتونخوا په وخت د شپې په لسو بجو د په ژوندۍ بڼه د فیسبوک د لارې لیدلی شي. همداراز دا خپرونه زمونږ د ویبسایټ کې د سباونه ډاټ کام د لارې او هم د فیسبوک له لارې سباونه آنلاین او هم په ورته وخت کې د یوټیوب د لارې د سباونه ویکلي د چینل د لارې تاسو لیدلی شئ په هر وخت کې چې وغواړئ. او هم ډول د بهر د ټلویزیون د لارې په ژوندۍ بڼه همدا اوس د پروګرام خپرېږي او تاسو کولی شئ چې هره شنبه دغه پروګرام وګورئ. د بهر ټلویزیون او د سفر ټلویزیون د دواړو نه مننه کوو چې موږ سره په دې برخه کې مرسته کوي او په ژوندۍ بڼه زموږ پروګرام خپرېږي. تاسو قدرمن هیوادوال کولی شئ چې خپل وړاندیزونه، نظریات، پوښتنې د فیسبوک له لارې موږ سره شریکې کړئ. په خپرونه کې د ګډون لپاره د زوم پروګرام لازمي دی چې باید ولرې او موږ سره کولی شئ د هغې د لارې برخه واخلئ. البته د زوم ادرس موږ همیشه په خپلو اعلاناتو کې او په هغو خپرونو کې چې موږ اعلان خپرو هغې کې لیکلی وي. تاسو کولی شئ د هغې لارې موږ سره راسن تماس ونیسئ او که کوم سوال د فیسبوک د لارې لرئ تاسو کولی شئ چې هلته ولیکئ، موږ به مېلمنو ته وړاندې کړو او ورته به جوابونه ترلاسه کړو. په دې هیله چې په ګران هېواد کې تلپاتې سوله او ورورګلوي ژر تر ژره راشي خپرونه پیل کوو. هیله ده تل زموږ سره په خپرونو کې برخه واخلئ او د خپل ګډون سره د خپرونه نور هم په زړه پورې او ښکلې کړئ. ستاسو نه بیا هم په مننه سره د ډاکټر صفیه نه هیلې کوم چې پروګرام شروع کړي. ډاکټر صفیه مهرباني وکړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم. هیله ده چې روغ او خوښ اوسئ او په هیواد کې مو ورځ په خیر تېره شي او د شپې په درشل کې ښه توګه ژوند تېروئ او همداراز ورځ مو په غربي نړۍ کې په خیر شروع شوې وي. زموږ د نن ورځې موضوع د حنفي فقه او موضوع قوانین. مخکې له دې نه چې خپل درون مېلمه محترم قانونپوه عبدالسبحان مسبا صاحب ته ورشو یو څو خبرې مخکې کول غواړم چې تاسو سره یې شریکې کړم. سره له دې چې ډېرو خلکو ورته د شک په سترګه کتل او لا د شک په سترګه ورته ګوري، مګر بیا هم کله چې په قطر کې د خبرو لړۍ پیل شوه نو افغان ولس په زړونو کې دا هیلې راژوندۍ شوې چې په افغانستان کې به بالاخره د درې څلوېښتو کلونو وروسته سوله راشي. د ملت سترګې او غوږونه ټول د قطر په خوا باندې ورتاو شول او په دې انتظار وو چې کله به د قطر نه د سولې د غږ اواز راپورته کیږي او دا ملت به بالاخره د دې امید پیدا کړي چې سوله به راشي، امنیت به راشي او دوی به په سوله او امنیت کې ژوند وکړی شي. نه یوازې دا چې د قطر نه د سولې کوم اواز راپورته نه شو، مګر بیا هم ګورو کله چې د سولې خبرې د بین افغاني لاو ترمنځ پیل شوې
افغانان وژل او د هیواد ویجاړول نور هم ډیر شو. د خلکو په زړونو کې دا ویره ده که چیرې د سولې او روغې جوړې اوسنۍ خبرې ناکامه شي نو افغانستان به د یو نوي ناورین سره مخامخ شي. په لکونو بېګناه انسانان به له منځه ولاړ شي او هیواد به یو ځل بیا وران او ویجاړ شي. په دې کې شک نشته چې د نوي شل کلنې جګړې او د زړې درې څلوېښت کلنې جګړې پایله په یو میاشت کې نه کیږي او نه خبرې د زر پای ته رسیږي. ستونزې ډېرې دي مګر د ستونزو د حل لار خبرې دي. چې خبرې وشي مسائل حل کیږي او چې خبرې ودرېږي نو مسائل به هیڅکله هم حل نشي. ځینې مسائل دي چې هغه ډېر سنګین دي، ډېر لوی دي او هغه کیدای شي په اوسنیو خبرو کې سر ته هم ونه رسیږي او نتیجه هم ورنه کړی شي. ځینې دي چې کولی شي په هغې باندې موافقه وشي او دا لړۍ شروع شي. موږ باید د دې انتظار هم ونه کړو او د دواړو خواوو مرکچیان هم باید دا تصور ونه کړي چې دوی به د افغانستان ټول مسایل په خطر کې حل کړی شي. دا مسایل داسې په اسانۍ سره نه حل کیږي. ځینې سوالونه دي چې هغې ته اسان ځوابونه پیدا کیږي او ځینې دي چې هغوی لپاره سوالونه وخت غواړي. ځینې مسایل دي چې زر حل کیږي، ځینې مسایل عمیقې څېړنې ته اړتیا لري. مګر ځینې خبرې دي چې هغه زمونږ په هیواد کې څرګندې دي، هغه زمونږ په قوانینو کې څرګندې دي مګر هغه له بده مرغه د اوسنیو حالاتو کې د دې مخه نیولې ده چې خبرې مخته ولاړ شي. د بیلګې په توګه یې هغه د حل د مسایلو د حنفي فقهې په بنیاد دی. له دې کبله موږ محترم مصباح صاحب راغوښتی چې دوی سره خبرې وکړو او دا مسایل ورسره مطرح کړو. که سړی لږ وړاندې لاړ شي په تاریخي لحاظ سره د دیارلس سوه او درې څلوېښتم کال په اساسي قانون کې په دویمه ماده کې په څرګنده توګه لیکل شوي دي چې دینی شاعر د دولت لخوا د حنفي مذهب د حکمونو سره سم پر ځای کیږي. بیا په اتمه ماده کې لیکلي دي چې پاچا باید د افغانستان له دوو مسلمان او په حنفي مذهب وي. بیا په یو سلو او دویمه ماده کې بیا لیکلي دي چې کله چې په محکمو کې کومې پېښې د غور لاندې نیول کېږي او په اساسي قانون او یا نورو قوانینو کې د هغې دپاره د حل لار نه وي، بیا به یې حنفي فقه ته رجوع کېږي. همداراز د دیارلس سوه پنځه پنځوسم اساسي قانون په نهه نوي ماده کې هم عین مسله ذکر شوې ده چې کله چې مسله نه حل کېږي نو حنفي فقه ته به رجوع کېږي. او د دیارلس سوه درې اتیاوم کال د اساسي قانون په اصول دیرشمه ماده کې هم همدا خبره ذکر شوې ده چې کله د مسایلو د حل لپاره کوم سوال ځواب پیدا نه شي نو حنفي فقه ته به رجوع کېږي. نو که چېرې په قطر کې دا خبره مطرح کېږي چې هغه ستونزې چې د خبرو اترو لارې نه حل کېږي او هغه په حنفي فقه کې ولټول شي، د دې به ستونزه څه د دې سره مخالفت سي. په دې هکله باندې غواړو د محترم مصباح صاحب سره خبرو پیل کړو. مصباح صاحب، د خبرو لړۍ به تاسو ته درکړو او د دغې زړو قوانینو او نویو حالاتو په رڼا کې په دې هکله باندې که یو څه رڼا واچوئ مهربانه شئ. ډېره زیاته مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو په بحث کې درنو ګډون کوونکو او اورېدونکو ته ډېره مننه کوم چې ما ته مو د دې فرصت راکړ تر څو په دغسې یو مهمه او حساسه مرحله کې په یو مهمه موضوع چې هغه د شخړو د حل او د عدالت د تعمین لپاره یوه اساسي خبره ده د ملګرو په مرسته د باندې بحث وکړو تر څو ځینې وضاحتونه ورکړو. لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، عدالت په ټولنه کې یوه ډېره اساسي موضوع ده، د خلکو غوښتنه ده.
دا عدالت که چیز پلی کیږي نو پرته له شکه چې موږ په هر اړخ کې د مثبتو خواته ورځي پرمختګونه رامنځته کیږي، خو که چېرته عدالت نه پلی کیږي نو هغه ټولنه به داسې وي لکه دا اوس چې موږ افغانستان کې همدغسې یو ټولنه سره ژوند کوو. یعنی یو عمده دلیل د اوسني ناورین همدا ده چې عدالت په هغه رقم سره چې په توی محیط ده هغه نه پلی کیږي. کپاس دی تراولو چې د عدالت د تامین لپاره کوم عناصر دي چې هغه عدالت تامینوي، نو هغه پرته له شکه قوانین دي چې د قانون پر اساس باندې موږ تاسو کولی شو چې عدالت تامین کړو. د عدالت د قانون د منبع لپاره قانون کومه منابع چې قانون ترې جوړېږي خصوصا د موږ په ټولنه کې، نو هغه عمده منبع او مهمه منبع دی دینی احکام دی، شرعی احکام دی، همدغه فقهي احکام دی چې د دې پر اساس باندې قانون جوړېږي. بیا د دې تر څنګ عرف ده او بیا د ترین دي او بیا د دا یو شکلی دی طبعا متنی یا محلی دی طبعا شکلی عناصر منابع هم دی چه اقابی از نور هیوادونو نراخیز کنشی دی یا یا افغانستان دی از رئیس استفاده شده شده. نو وست که منگ بحث دوستی بزید که چه منگ در حقوقی نظام دی حتی کلا چه دی احکام دی دین دی اسلام افغانستان ترازی او له هغه وروسته چې تاریخ را منځته کیږي په دې باره کې لیکل کیږي، د هغه وخت نه را په دې خوا چې د بحث د شرعي احکامو مطرح کیږي تر امیر شیر علی خان تر وخته پورې شرعي احکام د موږ عدالت په مطلقه توګه په شرعي احکامو او تر څنګ یې د عرف پر اساس باندې مخته ځي چې د لومړي ځل لپاره بیا امیر شیر علی خان دغه شرعي احکام لږ څه رامدونه کوي، نوشته کوي. په حدود شپږ ویشت قانونه جوړېږي په دې عصر کې، ځکه هغه وخت په اروپا کې صنعتي انقلاب رامنځته کیږي، افغانستان روابط پیدا کوي د نورو سره او د دې اړتیا پیدا کیږي چې موږ دا نظام د خپل مدونه کړو. هغه شپږ ویشت قوانین ټول د حنفي فقه نه جوړ شوي دي او اکثره موارد په کې فقط همغه فقهي احکام دي چې په مدونه کې جوړېږي. خو د امیر شیر علی خان نه وروسته امیر عبدالرحمن خان په وخت کې دا موارد لږ څه نادیده نیول کیږي او ځینې صنعت په څانګه کې ځینې قوانین پاتې کیږي، ولې دا لړۍ بیا مخته نه ځي چې بالاخره د امان الله خان په وخت کې موږ د لومړي ځل لپاره چې کله د اساسي قانون چکتن کیږي او د دې قانون له مخکې د اساسي تشکیلاتو قانون جوړېږي د دولت په سطحه باندې او تر څنګه د مدرسو د فتواوو د حنفي فقهي د قضاتو لپاره د زده کړو مراکز جوړېږي او دغه حنفي فقهي موارد په ټوله کې را منظمه کوي او ترتیب ورکوي. نو سلسلتاً په دغه اتو اساسي قوانینو کې د دې لپاره چې زموږ ولس یو مسلمان ولس ده، نه نوي فیصده لا نه نوي فیصده بوره هخوا هم مسلمان ولس ده او په دې کې اکثریت مطلق یې حنفي مذهبي دي، نو طبعا د حنفي فقه کې په زرها و احکام دي چې هغه د ورځنی ژوند لپاره ډېر زیات سهولتونه دي، نو هغه طبعا د دې نه متاثره کیږي. دا لړۍ د نادر خان په وخت کې لږ څه پرمختګ کوي، ځکه هغه څلور کلنه پنځه کلنه دوره یې ډېر زیات وي، خو ظاهر خان د اساسي قانون درې څلوېښتم اساسي قانون چې تصویبیږي لکه څنګه چې همدغه مختلف مواد چې دویم ماده و اتم ماده یا نور موادو کې پدې کې بحث راغلی و، د دې تر څنګه دې ته زمینه مساعدېږي چې د موږ د مدني قانون په باندې کار وشي، د جزا په قانون باندې کار وشي، زمینه ورته مساعده شي. هغه د وخت صدرزمانو د وخت قوي حقوقپوهانو وزیرانو د عدلیې په دې باندې کارونه وکړل
بالاخره د داوود خان په وخت کې چې جمهوری نظام را منځته کیږي د لومړي ځل لپاره د منګا مدني قانون چې په 2014 ماده کې جوړیږي دلته یو څه تفاوت راځي. تفاوت دا ده چې د حنفي فقه تر څنګ ځینې نورې فقهي احکام هم د منګا نظام ته را منځته کیږي چې هغه حنبلي فقه ده او مالکي فقه ده. مثلا په مدني قانون کې یو بحث دا راغلی ده چې موږ تاسو په عام اصطلاح ورته نواسی بینصیب وایو یا د حنفي فقه نه په اساس باندې که یو څوک د خپل د پلار په مخ کې مړ کیږي د هغه زوی به له میراث نه محرومه کیږي. ولی دا مسله د مدني قانون په 1022 ماده کې ډېره واضح شوې ده. هلته ویلي دي چې د وصیت واجبه تر عنوان لاندې قاضی مکلفه ده چې همدغه لمسي ته دغه میراث ورکړي. د دې تر څنګه یو بحث په تفریق کې ده چې د حنفي د فقه پر اساس باندې که د یو چا خاوند د یوې ښځې خاوند مفقوده کیږي ورک کیږي نو حنفي فقه دا حکم کوي چې تر اویاو کلو یا تر دې چې یعنې ممکنه نه اوسي چې هغه ښځه بل میړه وکړي. بیا دا موضوع د مالکي فقه نه اخیستل شوې ده او هغې ته د دې فرصت ورکړی ده چې په څلورو کلو کې به صبر کوي د څلور کلو نه وروسته بیا تفریق قضیه په محکمه کې اقامه کوي او قاضي به د تفریق په سبب د ورکېدو چې دغه میړه یې ورک ده یا مفقوده یې باندې حکم کوي او تفریق به رامنځته کیږي. نو دا اصلاحات په 1955 کال کې چې موږ د مدني قانون جوړ شو د حنفي فقه تر څنګه نورې فقه راغلي تر څو دا نظام د موږ را جوړ شي ځکه چې د موږ ټولنې پرمختګ کړی. بیا په دغه 40 کلونو کې نور څه کار ډېر ونه شو تر 20 کلونو پورې یعنې ببره کارمند وخت هغه اصول د اساسي په نامه اساسي قانون و هغه ډېر پسې په دې مسایلو ته وخت ورته پیدا نه شو. ډاکټر صاحب نجیب په وخت کې هم 2000 اساسي قانون کې تعدیل راغی. د استاد ربانی په وخت کې یو اقدام وشو د شورا د حل و عقد په نامه باندې جوړ شو او ونه شو کړی چې اساسي قانون کې تعدیل راولي. بلاخره په 2000 کال کې د دې لپاره چې وطن ټول نړۍ پرمختګ کړی او ټول انسانانو کې دوی وتوانېدل چې د منګه ولس وتوانېد دوی جرګې پر اساس باندې اساسي قانون ته تصویب کړي. په دې اساسي قانون په 1/10 ماده کې دا بحث داسې را مختصره کړ چې که چېرته په قانون کې حکم شتون ونه لري بیا فقه ته موضوع راځي کیږي. دا په داسې حال کې چې په درېیمه ماده د همدغه اساسي قانون کې بیا بحث داسې راغلی ده چې هېڅ حکم د شرعي احکامو سره په ټکر کې دي. خو طبعا اومه ماده کې د دې لپاره چې موږ د نړیوالو سره روابط باید ولرو د بشر د حقوقو اعلامیه ده د کنوانسیونونه دي او نورې معاهدې دي چې هغه سره افغانستان تړلی ده. نو طبعا د دې په ارتباط باندې بیا دا موضوع هم په نظر کې نیول شوې ده. خو په 1/10 ماده کې بیا په اختصاصي توګه هغه څه چې تفاوت پکې راغلی ده هغه دا ده چې د اهل تشیع وروڼو لپاره یې د شخصي احوالو په مواردو کې د دوی د جعفري فقه یا د اهل تشیع د فقه پر اساس باندې موضوع وړاندې کړه. یعنې په مرور د زمان باندې دا موارد نور هم وسیع کیږي او انعطاف پذیری راځي او د نورو حقوق په نظر کې نیول کیږي. خو اصل اوس هم په فقهي احکامو باندې ده، حنفي احکامو باندې ده، ځکه چې دغه په لسها و زره احکام یا مسئلې چې په حنفي فقه کې دي دا د موږ په ټولنه کې داسې پرمختګ د هېچا په وخت کې نه ده شوی. دا پخوا د اسلام له برکت نه پاتې دي. خو د دې لپاره چې موږ د ورځو مسایلو سره ځان عادت کړو نو پرته له شکه چې موږ ضرورت لرو د نړیوالو سره روابط ولرو چې روابط لرو د قوانین به منو او په څنګه د نورو اقلیتونو ته باید فرصت ورکړو ځکه چې اصل د ولسواکۍ چې په څلورمه ماده د اساسي قانون کې راغلی ده چې ایمال د حاکمیت به خلق کوي نو خلق چې ایمال حاکمیت ایمالوي خلکو ته باید د دې درناوی هم وشي چې د قومونو د راژوندي کېدو د ژبو د راژوندي کېدو د دوی د مذاهبو او د دې تر څنګ د مذهب د مناسکو د ازادۍ په ارتباط باندې چې ورباندې بحث راغلی ده په دویمه ماده د اساسي قانون کې دا ټول هغه موارد دي چې
د موږ په موضوع نظر وکشته، ولی دا اساسی حنفی فقه ده. شخړې همو وګورو کوم لوګو په حنفی فقه باندې حلیږي، ځکه چې دا تجربه شوې دي، دا شرعي دي، افغانان مسلمان دي او په دې اساس باندې مختزي. نو ډیر زیات دی اندېښنې خبره نه ده، مګر دا چې ځینې کسان د سیاسي او سلیقوي استفادې کوي، یا ځکه هغه څه چې عثمان سبا په دوحه کې ورباندې بحث کېږي او تر څنګ یې دلته د موږ خصوصا اهل تشیعونه لږ څه ورخطا دي، یا ځینې نور کسان چې د دوی شخصي منافع په دې مواردو کې نغښتي دي، دوی لږ څه په تشویش دي موضوع ته. کنه په حقیقت کې د موږ محاکماتي نظام په دغه سلو کلونو تجربه چې لري، مدونه نظام یا لري نه پخوا تجربه چې لري، دا ټول په دې مسایلو باندې پوهېږي چې کومه شخړه په کوم اساس باندې حل حاصل کړي دی، و انشاءالله د راتلونکي لپاره هم موږ تاسو ته کومه ستونزه نه رسوي. مزمان صاحب، دا خو په ټوله نړۍ کې معمول دی چې د هرې نړۍ هیواد قانون د خپل دینی، کلتوري، ولسي او دینی ارزښتونو په چوکاټ کې جوړوي. غیر اسلامي هیوادونو ته به نه ځو، اسلامي هیوادونو ته به وګورو. سعودي عربستان په همباري فقه ولاړ دی، منځني ختیځ کې څوک شافعي باندې روان دي، څوک مالکي باندې روان دي، او افغانستان د کلونو کلونو راهیسې په حنفي فقه دی. زمونږ په خوا کې ګاونډی هیواد په جعفري فقه باندې روان دی. دا چې نورو خلکو ته څومره حقوق ورکړي دي، د هغې نه زه خبر نه یم چې د هغوی حقوق هلته څومره دي، قانون مندی مطالعه کړی. مګر هر څوک د خپل فقه لري او د هغې په اساس کار مخې ته ځي. دا په نورو هیوادونو کې ستونزه نه رامنځته کوي. ستونزه تاسو ورته مخکې اشاره وکړه، د دې نه رامنځته شوې ده چې دغه مسله د سیاسي اړخ نه څېړل کېږي، نه د هغه د فقهي اړخ نه، نه د هغه د مسلې د حل د اړخ نه څېړل کېږي. دې خبره چې نن د ستونزه رامنځته کړې ده او خبرې دې راولې دي، په دې کې یو سیاسي غرض موجود دی. او دا سیاسي غرض زه فکر کوم چې ځان له دې خلکو چې په دې مرکچیان دي، په دې غونډه کې دوی به هم نه، د دې شاته به نور مسایل روانې تر څو پورې چې دغه خبرې یا دا پروسه د ستونزې سره مخ کې، دا خبرې د ناکامۍ سره مخ کې، دغه یو خطر په دې کې موجود. څه فکر کوئ که دا خبره هم داسې پاتې شي او دا خبره هم داسې اوږده شي، د دې نه به څه د سولې د پروسې لپاره کوم خطر رامنځته شي؟ ګورئ، یو څه د خواشنې خبره ده چې نن هم په افغانستان په مطبوعاتو کې باندې بحث وشو، کله چې د طالب لوري سره د افغان پلاوي بحث کېږي او هغوی ورته وایي چې راځئ په شرعي احکامو د قرآن او د احادیثو په رڼا کې دا سوله سره وکړو، دا مذاکره سره وکړو، ولی بیا بیرته د هغوی له خوا نه داسې څرګندونه کېږي چې نه، موږ د امریکایانو سره چې کوم تړون کړی دی د هغه اساس ګرځوو. دا واقعا د خواشنۍ ځای دی. زه غواړم دا شی په تاکید سره ووایم، دا واقعیت ده. افغانستان ولس مطلقه مسلمانان دي او په شرعي احکامو ډېر دقیقه پوه دي اکثریت یې، ولو که په هغه لرې لرې پرتو سیمو کې دي، د ملایانو واسطه باندې یا په هر رقم سره یې ځانونه پوره کړي دي، او دا به ناممکنه اوسي چې دلته داسې مسایلو باندې بحث وشي چې عرب شریعت سره لږ څه ټکر کې اوسي یا هم ورحقه اوسي. نو دا خبرې دلته اوس اندېښنې شته. اندېښنې دا دي چې اندغه دین، اندغه فقه، اندغه قوانین د موږ یو وسیله د قدرت د رسېدو لپاره ولګرځي، ځکه هغه شعار چې د مخالفینو و نو شعار خو یې د دین د ثبات لپاره و، او یعنی هغه څه چې ول هغه وخت کې کېږي چې په دې مسایلو باندې بحث وشي. نو د دې شي اندېښنه شته ده، لکه څنګه چې موږ تاسو اوس وینو، دغه د جنګونو له یوې خوا نه د سولې په خبرو لپاره بحث کېږي، او له بلې خوا نه په افغانستان کې واقعا اوضاع تر ټولو زیاته خرابه ده. له شلو زیاتو ولایتونو کې ډېر بد رقم جنګونه دي، د کابل په شمول باندې. نو بیا دا نو څه معنا که دوی کینی واقعا او هدف یې دا اوسي چې دوی په راتلونکي کې بېرته په همدغه ولس باندې حکومت کوي، خو همدغه یې وخت ده چې وربند کړي او بحث وکړي
او سره توافق وکړي او د توافق معیارونه طبعا معلوم دي. شریعت معیار او شریعت یو نقلي شریعت ده، مدونه ده، مخکې له مخکې هر څه موجود دي، د خلکو په اذهانو باندې استواره شریعت ده. نو دا مسائل کاملا واضح دي. زه غواړم یو څه بل هم د حنفي فقه په اعتبار باندې اضافه کړم، چې تاسو بحث د فقه په قوت باندې ده او د دې په دې باندې چې څنګه دا په څه شي استواره ده یا منابع څه شی دي. امام اعظم صاحب دا وایي چې که چېرته د ما کومه مسله چې له شریعت نه راخیستېده که دا دین ګورې کنایوي دین ده، دا آیات د قرآن شریف له دنه هر څوک استنباط نشي کولی، مګر طبعا تکراو کسانو ته اجماع ته اندرس مذاهب ته اړتیا لري چې دا مسائل واضحه کړي دیني احکام. نو امام اعظم صاحب دا وایي چې که د ما خبرې د شریعت د قرآن او د حدیث سره په ټکر کې وي، نو تاسو په دیوال ووهئ، یعنی په دې مانا چې مه یې منئ. دلته هیڅ تفاوت نشته په دې احکامو کې، یعنی که اساس ته راوړل اساس هماغه دیني احکام چې د قرآن او حدیث دی چې همدغه اساسي منابع د دین دي. خو دا چې نورو مذاهبو بل رقم له موضوع نه برداشت کړی ده، هغه هم صحیح دي، هغه کې هم څه خاص مشکل نشته. دا چې په عمومي توګه یو ولس مني هغه بیا بسته خو، یعنې دا مسله هم اوس حل ده چې یو موضوع په حنفي فقه کې نه اوسي، حتمي نه ده چې یو افغان دی یا یو حنفي مذهب دی حتمي حنفي فقه یو خبره ومني. څلور فقه نورې ټول په مدني قانون کې چې دا دی اهل سنت منلې دي، دا ټول په دې کې په نظر کې نیول شوي دي. د فقه عمده منابع قرآن و حدیث تر څنګ عرف هم ده، اجماع هم په نظر کې نیولي، یعنی عرف چې د خپل په تکرار باندې د خپل مشروعیت ترلاسه کوي، ولو که هغه ځینې اوقات ځینې عرفونه حتی غیر مشروع هم اوسي، ولې په تکرار سره د خپل مشروعیت ترلاسه کوي. خو البته دلته مشروع عرف ده، نو د فقه یو منبع مشروع عرف ده، د صحابه او اقوال دي راغلي دي، دا منابع هم شته ده چې فقه ترې جوړ شوي. مننه. تو خپل حنفي فقه ته دننه وکتل شي او نورو فقه سره پرتله شي، حنفي فقه په معاملاتو کې ډېر پراخه بحث لري او د نورو فقه بحث ډېر په عباداتو باندې راڅرخیږي، اما د حنفي فقه بحث ډېر په معاملاتو دی، ځکه خپله امام اعظم صاحب په تجارت کې ډېر غټ لاس درلود، په هغې مسایلو باندې پوه وو، خصوصا د تجارت په هکله باندې، حتی په د اظهر په پوهنتون کې د دې نه ډېره غټه استفاده کېږي. او لکه تاسو ورته وویل، د خپله هم ویلي چې زما فقه هلته ځواب ونه لري یا ستاسو په نظر یا معقوله نه ښکاري، د هغې نه استفاده نه کوي. موږ دا اجازه لرو چې د نورو فقهو نه استفاده وکړو، لکه نور مذاهب چې کوي، فرضاً هغوی چې کله مشکل حل شي یعنی فقه ته رجوع کوي، خصوصا تجارتي مسایلو پاکه. په دې کې څه ستونزه نشته ده چې سړی کوم فقه ته لاړ شي کوم فقه ته لاړ شي. ستونزه په دې کې ده چې فقه په صفت د یو سیاسي دریځ استعمالول دغه ستونزه موږ ته رامنځته کړي. دا که په چارواکي په افغانستان کې کوي یا په قطر کې کوي یا په بل ځای کې کوي، ستونزه د دې ځای نه پیدا کېږي. د دغې ستونزې د حل دپاره یعنی دا بحث روان دی نن چې دې ته باید دوی رجوع وکړي چې که په شرعي لحاظ باندې تاسو حکومت جوړوئ، بیا خو نور مسایل چې مخې ته پراته دي هغه باید د نظره وغورځول شي، چې هغه د یو چا او د بل چا سره تړون نه دي، یا د امریکا سره تړون دی یا د نورو سره خبرې دي، افغانستان د امریکا سره تړون کړي یا طالبانو کړی دی. کله چې شرع ته راجي کیږي، کله چې خپل دین ته راجي کیږي، نو دا ټول مسایل بیا دویمه برخه کې راځي. هغه اولیت نه لري، اولیت به زمونږ شرع باید لري. یو شی چې زه همیشه په دې کې تشویش لرم، د افغانستان کې همیشه اورېدل کیږي چې موږ مسلمانان یو او موږ اسلامي حکومت غواړو، موږ اسلامي نظام غواړو، مګر چې کله د اسلام اساساتو ته راځو، دلته بیا خلک یو دم وارخطا کیږي چې دا به اوس څه کیږي.
نوخه که مسلمانان او شریعت منو شریعت خو ځان احکام لري شریعت د ټولنې د پاره د انسان د پاره د نارینه د پاره د ښځې د پاره د اقتصاد د پاره د هر شي د پاره لارښود لري او هغه لارښود موږ ته په فقه کې او په قوانینو کې راپاتې دي نو دینه باید ستونزه ونه روزو فکر کوم د نننۍ ستونزه چې راپاتې شوې ده ډار د دی نه دی چې چېرې په افغانستان کې اسلامي نظام راشي دغه دوی چې دا شل کلنې یادوري کې دا به د منځه لاړ شي اول دا څه لاسته راوړنې شوې ده هم د پوښتنې وړ دي په هر صورت سره مګر دا د دې معنا نه لري چې شرعي نظام لاړ شي راشي او دلته به د خلکو حقوق د منځه لاړ شي که شرع په رښتینې توګه عملي شي که شرع په رښتینې توګه باندې څنګه چې قرآن او حدیث ویلي ده کله چې اجماع او قیاس دا موږ ته اجازه راکړي د هغې په اساس به نه شي نه د چا حقوق خوړل کېږي نه په چا باندې ظلم کېږي نه د چا سره مشکل پیدا کېږي مشکل هلته پیدا کېږي چې موږ د دې ټولو مسایلو نه په سیاسي اړخ ته واړو او د سیاسي وسلې په توګه استعمال کړو او خپلو اهدافو ته ورسېږو که هدف دین خو دین خو واضح ده که هدف شرع شرع خو واضح ده په هغې کې فکر کړو بس مثلا په قرآن پروت ده حدیث پراته دي په هغې باندې عمل پکار دی اره که موږ سره وګورو په حقیقت کې که موږ قرآن او حدیث عملي کړو موږ اساسي قانون ته هم اړتیا نه لرو ځکه موږ ته ډېر شیان قرآن واضح کوي د هغې دپاره به اختصاصي عوامر جوړولی شو بیا به ورته اساسي قانون دی مګر اصلي ستونزه زه فکر کوم دلته پرته ده چې موږ دین سیاسي کړی دی او اوس موږ یو مرحلې ته رسېدلي وو چې دغه د اسلامي ټولنه ډېره غټه شوې ده پخواني وختونه دي امام ابن تیمیه رحمت الله علیه په هغې وخت کې چې دا ژوندی و خپل کتاب کې د کتاب نوم یې زما نه هېر شوی دی په هغې کې لیکلي وو چې اسلامي خلافت دومره غټ شوی دی چې خلیفه نشي کولی چې ټولو امورو ته ورسېږي د دې دپاره غوره خبره دا ده چې خلیفه د دین چارې مخې ته بوځي او دولتي حکومتي چارې او ورځنۍ چارې سلطان په هره ټولنه کې چې د منځه یې ویشي مخې ته یې بوځي دلته واضح څرګندېږي چې اسلام ټولنه پراخه شوې ده د ځینو مسایلو دپاره علما ضرور دي اما د نورو مسایلو دپاره بیا هغه مسلکي کسان ضرورت لري چې اړتیا شته د دې ته مخې ته لاړ شي تیره مهرباني مومن صاحب تاسو ډېرو ښو خبرو ته اشاره وکړله موږ که دا څلوېښت کاله جګړه چې په افغانستان کې شوې ده یو هغه موارد دي چې دغه جګړه موافقه شوې ده هغه طبیعي مسایل دي د دین نه له مذهب نه له ژبې نه سمت نه له حزب نه له دغو ټولو نه چې هغه نتیجه یې بېرته راولو موږ فقط د خپلو شخصي منافعو لپاره ترې استفاده شوې ده چې د هغه ښه بېلګه ده او دمونږ دغه جهادي رهبران بوله چې دوی یعنی زمان ثابته کړله چې دوی د کوم حالت سره اوس مخامخ دي او دوی څه رقم استفاده وکړلې ترې نه او دا ثابته شوله چې طبیعي زمیزه استفاده کړې او مونږ هیله من یو چې زمونږ افغانان له دې نه وروسته هم په دې مسایلو باندې پوه شي چې هغه چې فقه مخ ته نیسي هغه چې مثلا نور موارد او یو سفر په توګه مخ ته نیسي او تر شا یې بیا نور اهداف په دې باندې باید پوه شي خو یو څه د ویلو وړ ده چې د خلکو اذهان باید په دې هکله باندې تنبیر شي د پوهې کچه د شرعي احکامو نه ډېره ټیټه ده او ډیره محدوده ده او محدودیت د منګ د اکثریت ملایانو لخوا ده چې د مونږ ملا طبقه هغه دین چې په هغه رقم سره ده نه یې توضیح کوي فقط په هغه رقم یې توضیح کوي چې د دوی په خوښه باندې ونیسي او د دې تر څنګ همدغه ده چې نن سبا که په دې پلمه باندې خلک راځي چې گویا د دین په واسطه باندې سلطه په نظر کې نیسي اساس یا وسله نیسي او بیا د خپل سیاسي اهداف ته پکې رسېږي لکه اوس چې روان دي په دې هکله د خلکو ذهنیتونه باید چې مخ ته ولاړ شي او دا ستونزې باید حل شي زه غواړم یو څه ووایم چې دغه د موږ اوسني قوانین چې دي مهمه قوانین د موږ د جزا کود ده او مهمه قوانین د موږ مدني قانون ده دا نور عادی دي اساسي قانون طبعا اساسي ده
مدنی قانون ته کومه مراجعه وکړو په دغه اوله ماده کې سربېره پر دې چې مدنی قانون کې موږ اکثریت موارد کې حنفی فقه ده، خو بیا یې په لومړۍ ماده کې دا هم ویلي دي که چېرته په قانون کې حکم پیدا نه شي نو هغه موضوع په دې مدني حنفي فقه کې واسطه حاصل کېږي. او په دویمه ماده کې به د عرف مسله مطرح کړې ده. جزا په قوت په دویمه ماده کې دا مسله ډېره مشخصه بیان شوې ده چې د حدودو د دیت او د قصاص موضوع به د حنفي فقه په چوکاټ کې یا د پر اساس باندې حل فصل کېږي. یعنی شته قوانین د موږ جوړ شوي ده، دغو موارد نه دي، د فقهي موارد نه دي، خو ستونزه دا ده چې دغه خصوصا د ملایانو دا ذهنیت د قانون په مقابل کې که دا قانون کلمه ده چې ذره بیگانه غوندې کلمه ده، د غرب نه راغلې شوې ده، داسې فکر کوي چې ولاړ کله چې قانون شو نو نه دا یو خراب شوی ده، داسې حال کې چې محتوا ته یې ور شو همدغه شرعي احکام دي په ټوله کې د فقه ده چې له قوانینو جوړ شوي ده، خو فقط بحث په دې کې ده چې خلک د معلوماتو کچه یې ټیټه ده او تر څنګ یې حساس دي، او حساسیت یې په دې کې ده چې له دې نه د یو وسیلې په توګه استفاده کړي. یعنې دا موضوع غواړم په وضاحت سره ووایم چې د هر موارد نه، خصوصا په څلوېښتو کلو کې دا ثابته شوې ده چې دوی ته استفاده کړې ده، او په دې هیله چې له دې نه وروسته له دې استفاده بدل شي. مننه. دلته یو پوښتنه ده، نظر یې وغوښتې مجید ځاځي، هغه ویلي چې ما نه یې پوښتنه کړې او ستاسو نه یې پوښتنه کړې چې آیا دا د طالبانو اوسنی دریځ معقول دی او که نه، نو نه پوهېږم تاسو ورته څه ځواب وایئ، زه به ورته وروسته ووایم. ښه، دلته یو بحث ده د طالبانو دریځ که دوی واقعا په شرعي احکامو درېږي، خو دا مسله تر ډېره حده پورې حل ده. یعنې ډېر واړه خبرې دي که موږ هغه سره په ستونزو کې سره مخامخ شو. ولې بحث دلته په تعبیرونو کې ده، که د دوی تعبیر د امارت نه د دغې ګروه د حاکمیت بحث وشي، خو بیا خو ستونزه ده، ځکه جمهوریت کې چې دویم فصل د اساسي قانون چې د وګړو لپاره اساسي حقوق په 9 مادو کې تنظیم کړي دي، هر حق ته که موږ ورشو مراجعه وکړو او بحث ورباندې وکړو له همدغه طالبانو سره، زه یقین لرم چې دوی به که په منطق کې او که په بحث کې دوی به دې ته تسلیمیږي، ځکه له هغه 2 مادې د اساسي قانون نه چې د برابرۍ او د مساواتو بحث کړی ده. گرچه انتا تعبیر ممکن غلط وشی چی اگر دیتر دیو دینر دیو حقوق و ارتباط بندی از این شرعی احکام دیو چی اگر شریعت خپل زای کرد، ولی که نور و مسائل او که اینه کرده دیو تحصیل تا لاس رسی حق دیو انتخابات و دیو عادلانه محاکمی و حق حیات و حق دانور کل حقوق چی دیو پتولا که دیتا دی برابره دیو نو دیو نیولی تر دیو زوند حق پوری دیو عادلانه محاکمی پوری او دا ټول حقوق چې په اساسي قانون تر 950 پورې قرباندي بحث شوی نه 2 تر 950 پورې، دا ټول داسې د دې تر څنګه چې په نړیواله توګه ستاندرد شوي ستاندرد او معیاري حقوق دي چې د همدغه پر اساس یوه ټولنه پرمختګ کوي، دا په ډېرو اسلامي هېوادونو کې همدغه حقوق دي چې مرکز دي، او په نورو غیر اسلامي هېوادونو کې چې کارمه کړې او هېڅ نوی ټکر هم د شرعي احکامو سره نه لري. دغه که ورباندې بحث وشي زه فکر کوم چې مشکل حلیږي. اوس بحث د طالبان له خوا نه تر ډېره حده پورې دا ده چې دوی بحث نه کوي، دوی ډېر زیات په همغه یو دریځ باندې ولاړ دي، انډول نه مراعتوي د مذاکراتو لپاره، هغه څه چې بیا په راتلونکي کې وکړی شي د ولس په منځ کې حکومت وکړی شي او بحث وکړی شي، دا ډېره مهمه ده. مثلا که طالبان راځي سبا ورځ نو دوی به له موږ سره بحث کوي، دلته یو نسل 40 کاله یو نسل په یو ښه محیط مخامخ کېدل او یو خود زور د زور په فکر کې اوسي، واړه چې په ډېرو مواردو کې سره تفاهم وشي، تفاهم به په دې کېږي چې دغه مسایل چې په جمهوریت کې په نظر
د دیني احکامو د پراختیا. ما د ټولو بحث نظر مستدیم کې چې نظر معقول هدف ته ده چې د زاجش فکر کوم دوه برخې او برخه یې دا ده او او هغه سره جعفری دغه زه فکر کوم دغه باندې کله گزار رڼا واچو زرستو کومه کله اخر بس ما چې ویل دي چې بس باید سنت او د دین په اساس باندې او بل د حنفی فقه خو به طبعا که چېرته په قانون کې موارد شتون ونه لري مخته او اساس باندې پوري پیروان مستضي دا هم معقوله ده او هم قانوني ده او هم د دوی ستونزې د دوی د فتې پر اساس باندې حل فصل شي د نکاح و طلاق و د تفریق و د ټولو موارد که چېرته دواړه اړخه جعفري کې قبول شي حلیږي که چېرته یو اړخ یې بیا حنفي کې قبول شي بیا به د حنفي فقې پر اساس باندې قضیه حل فصل کېږي دا د خپل شخصي احوال او د مربوطه خبرې د خپل د احکام پر اساس باندې د فقهي احکام پر اساس باندې چې دا هغه خبرو کې چې دوی پورې اړه لري دا یې دلته دوه مسائل دي ته اشاره وکړه اوله خبره خو دا ده چې قطر کې فکر نه تر نکاح خطر کې د بس خبرو زیان پیدا کیږي
تاسو اشتغل دلیل چې د شخصي احوالو کې دا باید داخله شي د فکر کوم مرتضیه نه لري ځکه دا وروستي مسایل دي. دویمه خبره داره تاسو قصاصي قانون ته اشاره وکړه. جو خپل دین او شان ته نشته دی ملک زه سه فکر کوم چې کوم نظر غواړم غزل او د قلم د خبر باسته علمي باسته او مس باسته ډیرو خو نقطو مستي خبره ده کوګي غوته خبره في فقه كده هارون رشيد ول پویګه چې د عباسي خلافت لمن دومره پراخه وچنن ته څلوېخ ملک ته جوړ شوی اکثر موافق نیم عثمان تقریبا څه باندې شپږ سوه کاله عمر درلوده د ارطغرل ران هم دا د اروپا شرقي ځینو برخو ته د دوی لښکرې او د دوی د واکمنۍ لمن را وغځېدله هغه کې هم د فقه حنفي فتاوی عالمگیری ورته وایي د همدارنګه په خو په ټولو ژبو چې ډېر ترجمه شوی دی د عربي نه هغه وړوکی دی پوری یو سړی یو امام ډېر عالم په بغداد کې لیکل دوی نم بل مهم کتاب چې هغې ته کنځو دقایق ورته وایي چې هغه امام احمد نصیفي هغه هم تقریبا د نن نه زر کاله وړاندې هغه په دمشق کې احمد
ټولو نور مذاهب ټول پکې مثلا یانو بس دغه کې بدي انا في فقه جالب وسيس ما انا ده شيء يت يو فقه ده احكام دي تعالى نازل كدي دي ورسول يتو تعالى نازل كدي دي ورسول تشريع كدي دي يو فقه ده فقه ده غير صرف فقه فقه شريعه نه ده بلكي فقه ده شيء ولی نیزی چلا فی دین دوی د علم زده کی بیت درش خلق ته دی وی نو فقہ چدا فقہ شریعت نه دی بلکې کدا توزیع کون یعنی مثلا کی وای چې ها دغه واجب دی فرض دی چدا اصلا د فقہ کار د فقها او د مجتهدینو سره چه ده فقه ده سنت ده ده او ویلی چه احمد شاه بابا وی پوری دا باید ده پیړیو پیړیو باندې مننه درانی صاحب مهرباني وکړئ تاسو خپل من صرف د تو سړی د اسلام اصول ته په اسلام مخکې بوتلن کې خلک دي یوازنی موجودیت په ټولنه کې خلکو ته خدمت دی او دا حدیث چې پرې کړه باندې مې ډېر څه پراخه لیکنه
د ژوند او د خوراک او د اوسېدو د عام کارونو د عام نه حساب وا په خپل د قیمت خلکو ته په دوی د ورځنۍ چارو په هکله باندې خپل مشران چې دي وسانی حکومت کې چې ته دغه ته ورځي یو حاکم ته ورځي یو مشر ته په تنګو مدر د کور نه د نومې نخ غرفه ولګوله چې تاسو ما مشر ته تاوان نشي داخل مې لري کړ زور مې په ورسې زه فضل د خدای او چې ما سره هم یو څوک یو کو جنگ ورس دا ما موصول نه کی هغه بیا مسله نه معلومه شو چې خزه د ټولنې ټوله برخه ده دغه پاتې برخه هم د دې زیږنده ده یعنی دا ګوري د اسلامي علماو خبرو زمونږ د ټولنې د ښځو په هکله باندې دي مګر مشکل زمونږ دا دی چې مونږ هغې ته رجوع نه کړو مهرباني وکړئ ستاسو نه مخکې شو موږ بحث یو تاسو پکې خپل نظر ورکړو هیله کوم ډاکټر صاحب تاسو دا موضوع ډېره ښه توضیح کړله دروانه صاحب زم د ډاکټر صاحب سره موافق کما هغه مطلقیت د احکام د شریعت په چرا و طبعا حاکمیت د الله تعالی په لاس کې د شارع دي د دینی احکام و الله تعالی ده او د احکام کې هیڅ تغییر نشي راتللی په هغه اصول کې چې په آیات او حدیثو باندې ثابت شوی دي خو زه غواړم یو څه ووایم چې دین له دین نه یو غلط تعبیر ورته وایي دا شوی ده چې موږ معمولا د دین په ساتنه کې یعنی داسې فکر کوو چې دا دین موږ ساتو او داسې یو تکلیف مو ځان ته ورکړی ده چې موږ به دین ساتو لکه دغه وضعیت په افغانستان کې دمنده په داسې حال په حقیقت کې دین د موږ د ساتلو لپاره ده په دین کې ډېر زیات سهولتونه دي پورې په آیات باندې ثابته ده چې نه اکراه په دین دی دین کې اکراه نشته دین کې سختی نشته او دین په ټوله کې د سعادت لپاره د دې دنیا او د هغې دنیا لپاره ده او ډېر موارد که دغه د ملي حاکمیت مسله په فکر باندې مطرح کړو دا له دین سره په ټکر کې نه ده چې موږ خپله خلک راجب شي او حاکمیت وکړي مهمه په احکامو کې ده چې څرنګه احکام دوی به ځان باندې مني دینی احکام دوی په خپل ځان ومني د دغه خلیفو د ابوبکر صدیق صاحب د نور خلیفو د انتخاب مسله کې چې خلکو نه مشوره اخیستې شوې ده یو نوی انتخاب او انتخابات له خلکو چې ورته بیعت وکړم د اسلام په ټولو عربو کې بس په فقط د موږ او مونږ ستونزه دا ده په عمل کې چې دوی له دغو مواردو نه
په تاریخي او مرقي لحاظ باندې ډېرې ناوړې استفادې کړې. هغه ناوړې استفادې زمونږ جهادي دغه مجاهدینو کړې دي، احزاب او مشرانو او نورو کړې دي، هغه طالبانو کړې دي، او همدغه رقم د دغه ملي حاکمیت نه هم غلط استفاده شوې. ورې دغه ملي حاکمیت دغه اساسي قانون چې موږ اوس چیپتن یو د دغه خو مطلق حکم همدغه خلکو کړی دی چې دا باید تطبیق کړي، کله تطبیق کړي، کله انتخابات سم کړي، چیرته قانون حاکمه ده، چیرته عدالت دفاع همدغه رئیس جمهور ته قانون کېږي تر ټولو ستر ناقص دی همدغه اساسي قانون ده. اوس دلته که داسې بحث وکړو د موږ د جمهوري نظام چې ده که دینی لحاظ نه په بحث کې صحیح ده، په ځینو مواردو کې به ځینې خبرې ککر کړي چې هغه په یو تعدیل باندې حمیږي، او که پر نورو غیر دینی لحاظ ورباندې بحث وکړو خو دا دوه درې سوه کاله چې د دنیا پرمختګونه وکړل، د همدغه تفکیک د قواوو باندې، همدغه د منتسکیو نظر و، همدغه د ولس د واک مسله وه چې باندې جوړ شو، او تر څنګ یې د دینی احکامو لکه چې ملګري صاحب پرې ډېرې ښې اشارې په تاریخي لحاظ باندې د عثمانیانو د هارون الرشید او د ټولو سترو فاتحانو د اسلام چې بحث کړی د همدغه دین د احکامو په رڼا کې دوی پرمختګ کړی ده. زمونږ عمده ستونزه دا شوې ده چې له دین نه هم افراطي او سلیقوي خپل په منافعو استفاده کېږي، او د ولسواکۍ او ډیموکراسۍ نه هم دغه استفاده کېږي. نو په تیوریکه لحاظه موږ ستونزې نه لرو که دغه بحث موږ نن سبا وړاندې کوو. صحیح ده طالبان اساسي قانون نه مني، خو که د اساسي قانون محتوا ته موږ مراجعه وکړو، نه د اساسي قانون په محتوا کې موږ داسې ډېر قوي دین سره په ټکر کې وو، او نه هم بېرته په دا نورو قوانینو کې. نو طبعا معیار خو به ټاکل کېږي، معیار صحیح ده، شرعي احکام شته، خو د موږ که دا قوانین ښه توضیح شي بېرته د شریعت سره په رڼا کې توضیح کېږي، او دا ستونزې په ټوله کې حلېږي. مننه کورمو ودان، باش خو ډېر ښه دی، خو موږ هم د پروګرام په اخرو څپو کې یو، غواړم په اخره کې فقط یو څو خبرې سره راغونډې کړم. که چېرې موږ د سیاست نه ووځو او په رښتیا سره په دې وطن کې سوله کول غواړو او دا وطن پر مخ بوتلل غواړو، نو لارې شارې ډېرې شته دي او بهانو ته ضرورت نشته دی، او نور ستونزو رامنځته کولو ته هم ضرورت نشته دی. دا مسله سره حل کېدای شي، او مسله هغه وخت کې حل کېږي چې خلک خبرو ته سره کښېني. چې خبرو ته سره کښېنهناستئ، نو مسله خو پخپله په خپل ځای پیدا کېږي. یو شی چې ما ټول عمر ما سره د تشویش وړي او فکر راسره یې چې موږ د څه دپاره چې موږ د څه دپاره دا هلې ځلې کوو، آیا زبون خلی زلی د خدای په خاطر وي؟ همیشه زاور ما چې موږ جهاد کړی دی، نو جهاد فی سبیل الله کېږي د خدای لپاره چې کړی دی، نو خدای به تا ته اجر درکړي دنیوي اجر باندې. ته څه کوې؟ ته په رښتیا سره د خدای لپاره جنګېدلې، د خدای لپاره یې جهاد کړی، او که د چوکۍ لپاره یې جګړه کړې، خو بیا خو د جهاد نوم پرې مه خرابوه. هغې ته جهاد مه وایه، هغه چې مجاهدین وو هغه د خاورو لاندې پراته دي، هغوی چې د وطن دپاره ازادۍ دپاره د وطن د اسلامیت دپاره یې سر ورکړی دی، یا د خاورو لاندې پراته دي، او یا هم اوس سپېره ګرځي او هېڅ په کور کې نه لري، هغه مجاهدین دي. دا چې ته د قدرت او د چوکۍ غوښتنه کوې، بیا معلومېږي چې جهاد په منځ کې مطرح نه و، او فقط شخصي ګټې او شخصي شیان مطرح. بله خبره دا ده چې کله که موږ دا وایو چې موږ اسلام غواړو یا دین غواړو، نو په رښتیا سره باید هغه ځان په اول په دې پوه کړو چې زموږ اسلام زموږ دین زموږ نه څه غواړي. آیا موږ رښتیا سره یو شرعي نظام غواړو، یو اسلامي حکومت غواړو، او که نه هسې خوله باندې وایو؟ زه له بده مرغه چې په دې هېواد کې دا څو کاله تللی راغلی یم او ګرځېدلی یم، خصوصاً د تیرو څلوېښتو کلونو راځي، خو زمونږ دین یوازې په لمانځه کې رامخته شوی دی، او نور معاملات چې دي، رشوت خوره حلال دي، دروغ وایه حلال دي، د چا نه مال خوره دا حلال دي، دا څه شي دا غیر اسلامي کارونه دي، دا په ټولنه کې روان دي، ټول حلال دي. فقط یو مونځ مه پرېږده، خلاص مسلمان یم. دا خو مسلماني خو په دې باندې نه تکمیلېږي چې یوازې په لمانځه باندې دې تکمیل شي، او نور هغه اعمال چې دي، معاملات د اسلام چې دي، هغه دې خپل حل باندې پرېښودلی شي. په دې به اخلاص کړم. یو دوست ډاکټر صاحب یوسف سلیم ما ته د کابل نه یو څه په انګریزي رالیږلي وو، او هغه زه غواړم ژباړم، په هغې باندې به دا خبره ختمه کړو. ویل هغې لیکلي وو چې
مونږ چې دنیا ته راځو هیڅ شی ځان سره نه راوړو، او کله چې دنیا نه ځو هیڅ شی ځان سره نه راوړو. مګر جالبه او د غم نه ډکه خبره دا ده چې د پیدایښت نه تر مرګه پورې د هغه څه دپاره جنګېږو چې نه مو ځان سره راوړي دي او نه یې د ځان سره وړی شو. نو په دې خبره باندې کور مودان او ستاسو د ګډون نه او ستاسو د ټولو دوستانو نه اوس باسه که په اخره کې تاسو څه شی لرئ وایې وایې، که نه بس په دا ټول سپارم. زیاته مننه ډاکټر صاحب، بس داسې فکر کوم زما په ذهن کښې تر اوسه دغه پاس ورکړی دي چې ملګري او ګټور تر وشي ونیسي. مننه کوم یو ځل بیا چې ما ته مو د دې فرصت راکړه چې دې موضوع باندې پاس واقعیان جوړ کړو. مننه ډېرې خبرې مو ډېر زیات کړي ډاکټر صاحب، تاسو او نورو ملګرو مو چې سپارلې هغه وکړل. نو پس ورځ غواړم ډېر زیات ور موادان د بیا لیدو په هیله. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. بیا هم د بهر ټلویزیون محترمو لیدونکو، د فیسبوک د سبان د فیسبوک د پاڼې مینهوالو او درنو قدرمنو پتمنو افغانانو ټولو نه مننه کوم چې موږ سره په دې بحث کې تر اوسه پورې وو. انشاءالله تر راتلونکې هفتې پورې په لوی خدای سپارم د افغانستان د بیا ودانو ولو او یو دایمي صلحې په امید سره د نن شپې پروګرام ختموو. الله مل شه. د خدای په امان.